د ملګرو ملتونو د لوی منشي ویاند وایي د خوړو نړیوال پروګرام د اپریل میاشتې لپاره په افغانستان کې د 13 میلیونه اړمنو کسانو د لاسنیوي په موخه د 93 میلیونه ډالر غوښتنه کړې ده. ملګري ملتونه زیاتوي د راتلونکو شپږو میاشتو لپاره بیا په افغانستان کې له اړمنو سره د مرستو په موخه 800 میلیونه ډالرو ته اړتیا ده. د خوړو نړیوال پروګرام خبرداری ورکړی چې دغه هیواد د وروستۍ پیړۍ په روبه کې د قحطۍ تر ټولو لوړې کچې له ګواښ سره مخ دی، او له هرو دوو کورنیو یوه کورنۍ د ژوندي پاتې کېدو لپاره له بحران سره لاس او ګرېوان ده. د خوړو نړیوال پروګرام په اپریل میاشت کې له 13 میلیونه کسانو سره د مرستو لپاره 93 میلیونه ډالرو او د راتلونکو شپږو میاشتو لپاره 800 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. له بل لوري په بشري چارو کې د ملګرو ملتونو مرستیال وایي د خوړو نړیوال پروګرام لا تر اوسه افغانستان، یمن او ځینو افریقایي هیوادونو ته 500 000 تن غنم لیږدولی دي. د خوړو نړیوال پروګرام له بشري مرستو د ملاتړ لپاره تر اوسه څه باندې 500 000 تنه غنم افغانستان، ایتوپیا، کینیا، سومالیا او یمن ته لیږدولی دي. د اقتصاد وزارت مسلکي مرستیال وایي د بشري مرستو په کمیدو سره به په افغانستان کې یو زیات شمیر اړمنې کورنۍ لا پسې وځپل شي. تقاضای ما از جامعه بین المللی ایست که هم کمک های بشر دوستانه و هم کمک های انکشافی به افغانستان همچنان تداوم داشته باشند. تر دې مخکې ازبکستاني چارواکو هم افغان ولس ته د بشري مرستو د برابرېدو په تړاو د ملګرو ملتونو له مسؤلینو سره خبرې اترې کړي دي.